من اعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله الله كافه للناس بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شریف من سر علیه او صلی علی سیدنا محمد فی اول کلامنا او صلی علی سیدنا محمد فی اوسط کلامنا او صلی علی سیدنا محمد فی آخر کلامنا زما محترم مسلمانان ورونو د انسان وجود په دې کائنات کې لکه د ونو او د دیوالونو د سورو په شانتي غیر یقینی او غیر مستقل له په دې دنیا کې چې دا څومره سوري تاسو اینی دا غیر یقینی هم دي او غیر مستقل هم دي غیر مستقل دسی دي چې دا په یو ځای باندې نه کله یو طرف ته تابیږي او کله بل طرف ته تابیږي کله لګي او کله ډیری او غیر مستقل دسی نه دي چې دا په یقیني طور باندې برقرار پاتې کیږي نه د کوم څیز سوری چې دی که هغه څیز ای خدایی او که هغه څیز نه ای نو دا سوری باقی نه پاتې کیږي بیا دا د نور هم محتاج دي که نور ای نو د څیزونو سوری ای او که نور نه ای نو د څیزونو سوری نه ای داسې د انسان دا زندګي هم ده د انسان دا زندګي هم په یو داسې دور او داسې زمانه وه چې په هغې کې نه وه بیا په وجود کې راله او بیا به دا نه شي او بیا به دا ختمه شي د انسان حالات هم داسې دي په یو حالت باندې دا انسان باقی نه پاتې کیږي یو انسان د هغه په زندګۍ کې همیشه شپه نه وي او نه د یو انسان په زندګۍ کې همیشه د پاره ورځي څنګه چې په دې کائنات کې نه همیشه شپه شته دی او نه همیشه ورځ شته دی دا یو اجتماعي حالت او یو اجتماعي صورت دی په دې طرز او په دې طریقې سره د انسانانو په انفرادي زندګۍ کې هم صرف شپه نشته دی چې همیشه د پاره صرف غمونه وي صرف تکلیفونه وي او صرف مصیبتونه وي او نه صرف او صرف ورځ ده چې همیشه د پاره راحتونه وي او همیشه د پاره خوشحالیان وي همیشه د پاره اطمینان وي او همیشه د پاره سکون وي د انسان د ده حالات داسې دي چې دا ماشوم وي بیا د هغې نه پس دا ځوان شي بیا بوډا شي اول د ده دا هر څه کمزوري بیا د هغې نه پس دا هر څه مضبوط شي او بیا د هغې نه پس بیا هر څه کمزوري شي د انسان باطنی صفات هغه مستقل نه دي کله انسان باندې د نیکۍ جذبه راځي او کله په انسان باندې د بدۍ جذبه راځي کله په انسان باندې د الله محبت غالب کیږي او کله په انسان باندې د شیطان محبت غالب کیږي دا انساني زندگی همیشه د پاره په دې شک او په دې تردد کې تیریږي او د دې انسان دا زندگی په دې کې تبدیلی کیږي تر دې پورې چې د ده په جسم موجود کې د ټولو نه لویه تبدیلی راشي او د ده په جسم موجود کې د ټولو نه لویه تبدیلی هغه د ده زنکدن شروع کیدل دي چې د ده د دې بدن نه دا ساه راوتل شروع شي دا د کائنات د ټولو نه لویه تبدیلی ده د انسان په جسم کې او د انسان په وجود کې حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله د یو انسان زنکدن شروع شي او دا خلک چغی سوری اوخی او اجاری اهل و عیال لخاندان او د کور خلک نو سلور پرشتی راش یو خوابل خواده دی میت نکینی او دا یو پرشته و یه خلک تاسو پس ماندی جاری دا الله پا ذات میری قسمی دا مشرق نواخل تر دا مغرب پوری او دا جنوب نواخل تر دا شمال پوری ما دا طول دنیا کچ کرلا یو لیش زید سینده دی پاتی شوی چی دا پی بس باقی قدم کی دا دا خوده که خودو زین طول ختم شوی دی د ده د ګرځېدو ځایونه ټول ختم شوي دي نو بیا په څه باندې جاړئ بیا بله فرشته ووایي تاسو خلکه په څه باندې جاړئ د الله په ذات مې قسمی ما دا ټوله دنیا وکتله
یو سا اغستلو د پاره په دې کائنات کې د اکسیجن او هوا نه د پادشه نو په سمانی تاسو جړاګانی کوي بل فرشته وې د الله په ذات مې قسم زه خبرې ټوله دنیا کې او په ټول کائنات کې وګرځیدم د غلی یو دانم نه د پادشه وی چې دی اخري د په نصیب کې چې سو اغه ټول ارس د خوړلې دي باقی سم نه دی پادشه او بل فرشته وې د الله په ذات مې قسم دا کائنات ما ټول ناب کو په دې کائنات کې زه وګرځیدم کچ په کچ مې وکتو او یو ساس کې او یو قطرم د اوبو د سینه ته پاتې شوی چې د دې انسان په نصیب کې و دا غې نه مخکې والله منګ وار وار کړی هر یو انسان چې مړ کېږي د ګرځېدو ټول ځایونه د ده پوره شوي د څکلو ټولې اوبه د ده پوره شوي د خوړلو ټول خوراکونه د پوره شوي او د سا اخیستلو ټولې هواګانې د دې انسان پوره شوي نو دا د کائنات غټ انقلاب او د کائنات غټه تبدیلی ده چې په دې دنیا کې په انسانانو باندې راځي چې په دوی باندې زنکدن مسلط شي او زنکدن د دې انسانانو شروع شي حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي دا زنکدن دومره ګرانه او دومره سخته مرحله ده چې لکه یو انساني او هغه په 300 تورو باندې ووهلی شي نو د دې 300 تورو دا زخم او دا درد معمولی دی او د زنکدن دا درد او د زنکدن دا غم دا د دینه سیوا دی او د دینه ګران او د دینه مشکل دی حضرت عیسی علیه السلام ته یو ځل خلکو ویل چې تاسو داسې نوي نوي مړي راپاسوئ چې نوي نوي مړه شوي لږ داسې زوړ شانتې کس راپاسوئ نو یو قبر ته ودرو چې دا غینې کس راپاسو ویل چې دا 300 کاله زوړ قبر دی 300 کاله د دوی شوي دي لهذا دا سړی راپاسوه نو چې هغې راپاسو تفصیلي واقع ده تپوس ته وکړو مرګ څنګه معامله ده په جواب کې هغه وویل دومره ګرانه او دومره سخته معامله ده لکه د یو انساروي نه چې په ژوندي نیمانې سرمن وکاږلی شي تاسو به کتلی د عبرت یو نښه او یو علامت چېرته چې بازار ته لاړ شئ او دا کوم خلک چرګان خرڅوي د دوی نه یو چرګ چې تاسو کله واخلئ او دا سر تې کټ کړي او بیا په هغه بکس او په هغه ډبي کې ورواچي ډېر ساعته پورې هغه بکس او هغه ډبې هغه خوځېږي ګړبېږي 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 او دا وړوکی شانتې چرګ دی دا ټوپونه وخي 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 او د نه سا نه خېږي دا کوم چرګ دی د دو میاشتو زندگی دی کائنات ته راوړې ده دومره شانتې وړوکی جس موجود دی انتهایي کمزورې دی او داغه نه چې کله سا اوزي نو هغه دومره ټوپونه ووایي چې دا هغه کل کائنات او کومه دنیا چې په هغې کې هغه پروت دی هغه ټوله بکسه ده وخوځئ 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 نو دا انسان چې داغه نه په سو چنده باندې غټ دی د جسم په اعتبار سره او روح او جسم یې لوی دی داغه نه او زندگی غټه ده داغه نه نو د دې انسان نه چې دا سا اوزي دا به څومره ګرانه مرحله دا به څومره مشکله مرحله خو د افسوس خبره دا ده چې په دې دنیا کې د انسانان کومه زندگی تیری نو د انسانانو دو صورتونه جوړ شوي یو هغه خلک دی په دې کائنات کې چې فکرمند دي په خپل ځان باندې فکرمند دي په خپل مرګ باندې فکرمند دي او په خپل آخرت باندې فکرمند دي او دویم قسم هغه خلک دي چې په هغې کې هېڅ قسمه فکرمندي نشته کاو پیور مزې اوړاو بس خراس کاو مزې کوه او موبایل ورته وایي وي جی اور جینی دو بس دا ژوند دی د دې ژوند نه هر قسمه مزې واخله او کرو با ساری را ټوله شپه بس خلکو سره د غفلت خبرې کوه د الله سره خبرې نشته دی دا د انسانانو یو قسم دی دویم قسم خلک هغه دي چې هغوی سره د یو یو څیز فکر دی مرګ راځي مرګ څه بس کوم زنکدن راځي زه زنکدن سره بس کوم بیا بعض خلک هغه دي چې هغوی په دې دنیا کې د ځان متعلق دا سوچ او دا فکر کوي چې موږ چېرته په مرض کې مبتلا شوي نه د خپل ځان د علاج فکر او غم ورسره چېرته دا غوږونه مې په مرض کې نه مبتلا شوي دا سترګې مې په مرض کې نه مبتلا شوي دا جبه مې په مرض کې نه مبتلا شوي دا لاس او خپې مې په مرض کې نه مبتلا شوي دا زړه مې چېرته په مرض کې نه مبتلا شوي او بعض خلک هغه دي چې روحاني طور باندې د کینسر په مرضونو کې مبتلا شوي دي د هغوی جسم وجود فالج زده شوی دی هغوی شلیان او ګوړیان شوي دي لاندو کانتی جوړ شوی دي هغوی سره فکر او سوچ په دې دنیا کې نشته دي بیا بعض خلک هغه دي چې په دې دنیا کې الله هغوی له د عبرت سترګې ورکړې دي د عبرت سترګې د هغوی کلاو دي ګورې قرآن مجید کې الله پاک د کافرانو متعلق وایي دا ړانده دي د هغوی داسې سترګې د سره بې په چشمې نه لګولې الله پاک فرمایي دا کاڼه دي هغوی به داسې خبرې اورېدلې الله پاک وفرمایي لا خلک چې کوم دي نو د دوی لاسونو د دوی خپې کار نه کوي د هغوی لاسونو خپې به هر څه کار کوو
وجه سوا په دې سترګو عبرت نه حاصلو په غوګونو عبرت نه حاصلو په دې جبه باندې د عبرت خبرې نه کولې. الله پاکو فرمایل چاړاګان دي ړاند دي او کاڼه دي. په دې دنیا کې کم یو انسان چې د دې او اعضاو نه د عبرت او د نصیحت خبرې اخلي نو د ده دا سترګې په حقیقي معنو کې دي، د ده دا غوږونه په حقیقي معنو کې دي، او د ده دا ژبه په حقیقي معنو کې ده. او کم سړی چې پکې د حق او د باطل په منځ کې فرق نه کوي، عبرت او نصیحت یې نه اخلي، دا دې هسې وایي که نه چې زما سترګې دي دا ړوند دی، دا دې هسې وایي که نه چې زما غوږونه دي دا کوڼ دی، دا دې هسې وایي که نه چې زما ژبه ده دا چاړه دی چې د حق خبره نشي کولی، د انصاف خبره نشي کولی، درست او ټیک خبره خلکو ته نشي کولی. په دې دنیا کې چې څه کېږي، هره یو واقع که هغه د ونو نه پاڼې راپرېوتل ولې نه، دا د انسانانو دپاره یو ډېر لوی عبرت او یو ډېر لوی نصیحت دی. او څوک چې ته عبرت اخلي او څوک ته نصیحت اخلي د دنیا د یو یو ذرې د انقلاب او د تبدیلۍ نه، هغه ډېر لوی عبرت او ډېر لوی نصیحت په خپله زندګۍ کې حاصلی. شیخالهند رحمت الله علیه فرمایي، انقلابات جہا واعظ رب ہے سن لو، هر تغیر سے صدا آتی ہے ففہم ففہم. چې په دې کائنات کې دا څومره انقلاب کیږي او دا څومره تبدیلی کیږي، دا هر یو انقلاب او دا هر یو تبدیلی دا د الله د جانب واعظ او نصیحت دی. ونې هغه تکې شنې شي، پاڼې پکې راشي، او بیا د هغې نه پس پرې خزان مسلط شي او ختم شي. د انسان زندګي هم داسې ده، کله پرې بهار راشي او کله پرې خزان راشي، کله مضبوط ځوان او کله دا بوډا شي او دا کمزوری شي. نو د هر یو تغیر نه دا آواز راځي، د هرې تبدیلۍ نه دا آواز راځي، ففهم ففهم، ځان پوهه که ځان پوهه که. او الله رب العزت دا کائنات داسې جوړ کړی دی چې په دې کې د عبرت او د نصیحت سترګې څوک کلاو کی، بیا دا خود به خود د دې انسان د نفس اصلاح کیږي. جہاں میں ہے عبرت کی ہر سو نمونی، مگر تجھے اندھا کیا رنگ بونی. مجذوب رحمت اللہ علیہ فرمائی چې دا کم کائنات تے پدی کی د عبرت او د نصیحت ډیر زیات نمونی او ډیر زیات نخی دی، خو ته دو سیزونه ړوند کړلې، رنگ او بوی ړوند کړې. ته صرف او صرف رنگونو ته په دې دنیا کې ګورې او صرف او صرف بویګانو ته ګورې. د دې نه ما سوا د انسان د زندګۍ نه اخوا جانچ او پړتال نشته. صرف او صرف ظاهري سیزونو ته ګورې او صرف او صرف په ظاهري سیزونو باندې د انسان روانې. په کائنات کې د انسان د ټولو نه لوی فکر او د ټولو نه لوی سوچ دا پکار دی چې یاره ایمان محفوظ پاتې شي. نن موږ سره د وړې وړې سرمایې فکر شته دی. موبایل چې جب کې ږدو نو لس پیرې په سفر کې ګورو چې چېرته پرېوتی خو نه دی، بټوه لس پیرې ګورو، پیسې هم چې په کور کې کم ځای کېږي لس پیرې ګورو چې چېرته چا خو راخیستي نه دي، نقصان او ضرر خو ورته نه دی رسېدلی. خو د ایمان فکر او د ایمان سوچ د انسانانو د زندګۍ نه اوتی دی. د ایمان فکر د انسانانو د زندګۍ نه بالکل فکر نه دی پاتې شوی، دا ورته د سره سرمایه نه ښکاري. د دې دپاره هېڅ قسمه تیاری د دوی په زندګۍ کې نشته دی. او په دنیا کې که د یو انسان نه مال لوټ شي دا دومره عجیبه خبره نه ده، خو د انسان نه چې ایمان لوټ شي دا لوی عجیبه خبره ده چې ژوند د دوی تباه او برباد شو. او د دې دنیا د سرمایو دومره غله نشته دی، دومره ډاکې والله خلک نشته دی. څومره چې د ایمان غله په دې کائنات کې موجود دی او څومره چې په ایمان باندې ډاکه اچوونکي خلک په دې کائنات کې موجود دی، د سرمایه غله ډیر زیات کم دی. د ایمان دپاره خو لوی د شیطانانو لشکرې دي، د پیریانو لشکرې دي، د انساني شیطانانو لشکرې دي چې هغوی لګیا دي په ایمان باندې ډاکه اچوي. او دومره لوی ډاکوان د ایمان موجود دي په دې دنیا کې، که د دې دنیا نه یو انسان بی ایمان لاړ شي دا دومره د حیرت خبره نه ده، او چې د دې دنیا نه یو انسان په ایمان کې لاړ شي دا د حیرت خبره. تاسو به وایئ چې دا لا څنګه خبره ده چې دومره لوی ډاکوان موجود دي، دومره لوی غله موجود دي، او په هغې کې یو انسان ایمان محفوظ کو آخرت ته به نو دا د عجیبه خبره ده، د حیرت خبره. څنګه د ایمان محفوظ کو په دې کې؟ او چې د یو انسان نه الیاس بالله ایمان لوټ شو په دې کائنات کې، نو دوی کې دومره تعجب نشته دی. ډاکوان ورته ناست دي، غله ورته ناست دي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې کله د یو انسان زنکدن شروع شي نو ټول عمر دا ګڼلی کېږي چې د انسان جنتی دی، فلانکی بزرگ دی، جنتی دی، فلانکی بزرگ دی او جنتی دی. او فرشتې چې کم فایل راوړي نو هغه فایل د جهنمیانو خلکو وي، کم رجسټر چې راوړي هغه جهنم د جهنمیانو خلکو وي. او یو انسان ټول عمر په دنیا کې جهنمی ګڼلی کېږي، ګناهګار ګڼلی کېږي، او فرشتې چې کم فایل راوړي هغه د جنتیانو خلکو وي. په دې دنیا کې څوک جهنمی مه ګڼه، د ټولو نه لوی ګناه ده چې ته د وي دا فلانکی دا خو جهنمی دی. او د ټولو نه لوی ګناه دا ده چې یو سړی دا فلانکی ګناه کې مبتلا شي، کېدای شي هغه د شپې الله ته جړا کړي، توبې وکاږلي، او ته خلکو ته مړه ده خدا چل کړې، مونږ ته خدا چل کړې.
حدیث مبارک کې راغلی وزوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای یو انسان چې بل انسان له ګناه عار ورکی ته خو پلان کې چې پلان کې کار دې کړو پلان کې کار دې کړو الله وي په خپل ذات او په خپل جلال مې دې قسمی تر هغه وخت پورې به دا سړی مړ کوم نه چې په دغه ګناه کې مې دا مبتلا کړی دی د ده په زندګۍ کې به هم دا راولم نو د دې وجې نه فیل چې راوړلی شي هغه د جنتیانو خلکو او د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دا حدیث مبارک دا ماخوذ دی د دوو دا واقع او دا روایت د دوو روایاتو نه او دو احادیثو نه ماخوذ دی یو حدیث مبارک دا دی وزوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمی یو سړی رواني رواني نیکو اعمالو کې د دوو د جنت په منځ کې یو ګز ځای پاتې شي ایسته د ده دا روخ راواړولی شي او دا جهنم طرف ته تاو شي او یو سړی جهنم طرف ته رواني رواني تر دې پورې چې د دوو د جهنم په منځ کې صرف یو ګز ځای پاتې شي بیا د ده مخ راواړولی شي جنت طرف ته بوتللی شي ایمان هغه کم وخت کې د انسان مضبوطیږي او کم وخت کې سلب کیږي د دې دپاره هیڅ قسمه ګارنټي د انسان په زندګۍ کې نشته او حدیث مبارک کې راغلی وزوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اخره زمانه شي د انسانانو ماخام به سړی مسلمان وي سار به کافر وي سار به سړی مسلمان وي ماخام به کافر وي یو شپه کې به ایمان سلب کیږي یو ورځ کې به ایمان سلب کیږي ولې وجه او سبب به صحیح د ایمان د سلب کېدو او د ایمان د ختمېدو علما کرامو درې بنیادی وجوهات لیکلي دي یو په ایمان باندې شکر نه اوباسل یو انسان مسلمان دی ایمان ورته نصیب شوی دی او د ایمان شکر او قدر د ده په زندګۍ کې نشته دی د ته هر وخت خطره ده چې ایمان د ده نه سلب نشي او دویم د انسان په زندګۍ کې دا دي چې د انسان د ګناه کارونه معمولي ګڼي او سپک ګڼي ګناهونه کوي سپکې ګڼي او معمولي ګڼي نو یو ګناه پسې بله ګناه او بلې ګناه پسې بله ګناه او بلې ګناه پسې بله ګناه تر دې پورې چې د انسان د ایمان نه لاړ شي ختم شي په ژبه باندې خبرې کوي د شریعت او د اسلام خلاف خبرې کوي او ده ته معمولي ښکاري د ده ایمان د سلب کېدو هر وخت خطره او درېیم فرمایي نیکان او بدان نیکان خلک صالح خلک او متقیان خلک د دوی نه نفرت په زندګۍ کې راوستل دا د ایمان د سلب کېدو سبب او ذریعه جوړي چې نیکان او صالحان او خلکو پسې څو خنداګانې کوي ټوکې کوي مذاق کوي مخالفتونه کوي ایمان چې موږ ته رارسېدلی دی او د ایمان خوندونه مزید د دې نیکانو خلکو په ذریعې سره رارسېدلی ستا کور کې یو ډېره لویه ډیګۍ لګېدلې د اوبو هغې ته چې پیپ راغلی ډېر کمزور او نری پیپ راغلی خو هغه ډیګۍ په دې باندې ډکېږي دا نیکان خلک که دوی هر څومره تا ته کمزوري ښکاري خو ستا د ایمان د جمع کولو سبب او ذریعه ستا دپاره جوړه کړې ده دا له خو د ایمان سبب او ذریعه ده رشید احمد گنگوهی رحمت الله علیه خپل کتاب کې لیکلی دي او مفتی فرید صاحب رحمه الله هم په خپلو ملفوظاتو کې لیکلی دي چې کم یو انسان په دې دنیا کې د نیکانو خلکو نه نفرت ساتي او د هغوی مخالفتونه کوي دا چې په قبر کې کیښودلی شي د ده مخ قبلې طرف ته نه اوړي خلک یاړی قبلې طرف ته دا قبلې طرف ته نه اوړي او د الله په ذات مې قسم وي داسې مخالف سړی راته وښایي چې قبر یې درته راوکنه مو ویښیم درته چې دا بالکل د مغرب په ځای مشرق طرف ته اړولی شوی دی د ده روح ټول بدل کړی شوی دی نو دا درې اسباب داسې دي چې په دې باندې د انسانانو ایمانونه سلب کیږي موږ سره د خپلو ایمانونو د سلب کېدو بالکل فکر او سوچ نشته دی په دې خولې باندې موږ داسې خبرې کوو چې په هغې کې هره یوه کلمه د ایمان د سلب کېدو سبب او ذریعې علما کرامو په تفصیل سره په دې باندې پوره پوره کتابونه لیکلي کلمات کفر چې په دې کلمه سړی کافر کیږي په دې سړی کافر کیږي په دې سړی کافر کیږي هغه موږ شپه او ورځ د ادب وایو او موږ سره فکر او سوچ باغی ماندی نه او حدیث مبارک کې راغلی وزوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اخره زمانه راشي خلک به د خپلو بیبیانو سره زنا کوي صحابه کرامو په دې باندې حیرت وکړه چې دا خو عجیبه خبره ده د بیبیانو سره به زنا څنګه کوي جواب کې وویلی شو چې دوی به داسې خبرې کړي چې ایمان به پې سلب شي چې ایمان یې پې سلب شي نو هغه ښځې اسلام نکاح ختم شي طلاق واقع شي لهذا دا چې بیا ملاویږي نو دا د زنا په حالت کې ملاوي نو دا خپل جب هم په کنټرول کې ساتل پکار دي ګاډي واډي خبرې نه دي کول پکار دا خپل جب هم قلا ده او هم بلا ده په بلا دې مبتلا کې استانه کلام ارد گرد تاوي نو دا د ایمان د سلب کېدو سبب او ذریعہ جوړیږي او نیکانو خلکو هر وخت د ایمان فکر او سوچ ساتلې حضرت امیر معاویه رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابي دي د وزوی پاک صلی الله علیه وسلم او هره او کاتب د وحی دی د وزوی پاک صلی الله علیه وسلم د قران لیکلی دی هغه یو ورځ د جمعې مونځ لراله او په منبر باندې کېناستو او په تقریر کوي المال مالنا والفیو فیونا مال زما مال دی مال غنیمت زما مال غنیمت دی که زه غواړم چاله ورکوم او که زه غواړم نه به ورکوم دې کې اړو د چا کار نه دا خبره وکړله او کوشو د منبر نه بیا دویمه جمعه رااله چې تقریر شروع کړ بیا په دې طرز کې شروع
دا معلومه چې څومره دي دا زما معلومه دي په دې کې اړو د چا څه کار نشته دي دا مالی غنیمت ټول زما ده زما خوخه ده چې زه پیسې کوم کچاله ور کوم څوک منی کولې نشي او کده چا نه منی کوم څوک رانه اغیستې نشي به دا خبره وکړه چې دریمه جمعه شوله به دا الفاظ دوهرا وکړه یو کس ورته پاسید خبردار دا مال ستاسو مال دی نه دا ټول مسلمانانو مال دی دا مال غنیمت اډو ستاسو دی نه د الله قدو قانون مقرر کړی دی اسلام چې په کم ځای کې لګی هغه ځای کې به لګی او اسلام چې د کم ځای نه منې کوي هغه ځای کې به نه لګی که تا د دې برعکس الټو لګو په دې تور باندې به درنه موږ دا مال وکاږو درست به دي کو سیده به دي کو فوري تور باندې هغه د هغه منبر نه راکوشو وغه سړی کلک د لاس نه ونیو او خپلې کمرې ته یې بوتو خلک ویل باچا ته ودرېده په جومات کې خبرې ورته وکړه اوس به تې سر کټ کوي اوس به ورسره دا کوي اوس به ورسره هغه کوي لږ ساعت پس چې خلک ورښکاره شو دام جاړي و غم جاړي او دی په خپو کې پروت دی لاس او خپې ښکلی بیا راووتو به دوباره په منبر باندې کېناستو وی تاسو به په دې خبره باندې تعجب کړي چې دا خبره ما والې کوله وی ما د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه یو حدیث مبارک اورېدلی چې داسې خلک به راشي طاقتور او مضبوط بوي غلطې خبرې به کوي څوک ورته نشي ویلی چې خان خبره دې غلطه وکړه ناظم صاحب خبره دې غلطه وکړه ایم پی ای صاحب خبره دې ټیک نه ده ایمن ای صاحب خبره دې ټیک نه ده هغه خلک به د ټولو نه بدتر خلک وي او د دوی دا ماتست خلک به هم د ټولو نه بدترین خلک وي ما ته شک او شبه وه چېرته زه او تاسو نه ما یو ورځ د امتحان دپاره دا خبره وکړله ټول هفته مې مسلسل وجړل چې زه یم وګوره غلطه خبره مې وکړه څوک اډو سوی نه دویم هفته مې بیا وکړله بیا چې بیا مې هفته وجړل چې هغه بدتر سړی هم زه یم او دا بدتر خلک هم دا دي او درېیم هفته الله دې په درحمو کې دا راته پاسېدو مطمئن چې مو خوشحاله شوم چې څه کړ دی هغه زه نه یم او دا خلک نه دي داسې به خلکو سره د خپلو ایمانونو فکر و داسې به ورسره سوچو امام مجاهد رحمت الله علیه جلیل القدر مفسر تیر شوی دی یو تفسیر هم د هغه د روایاتو نه خالی نه دی او د هغوی په حالاتو کې لیکلي دي چې لس کال د حلالو نه هم ځان ساتو خدا آرامو نه ځان نشي چاته هغوی به د حلالو نه ځان ساتو چېرته د دې په وجه باندې دا چلو نشي د دې په وجه دا چلو نشي چېرته نفس طاقتور نشي او مضبوط نشي نو لس کاله مسلسل هغه زندگی داسې تیره کړې وه چې په حلالو کې به هم تمیز کو هغې نه به هم ځان ساتو او کله چې د مرګ وخت رالی وی ما په زنځیرونو کې اتړی مضبوط او کلکه شاګردان ورته ویل جی عجیبه معامله کوئ زنځیرونو کې د تړلو څه معامله ده وی قبر کې چې کیښودلی شم وی زه به الله پاک ته ویم چې بګوړه غلام وم ستا نه تښتېدلی وم ستا خوښه ده چې څه راسره کې بګوړه تښتېدلی غلام وم ستا خوښه ده چې څه راسره کې سفیان ثوری رحمت الله علیه یو ورځ وجړل او توبه او استغفار یې وکاږو خلکو ورته ویل جی په دې بوډاتوب کې درته کومه ګناه را یاده شو په دې کې دې کومه ګناه کړې ده چې په دې باندې جړاګانې کې په جواب کې وفرمایل چې زن کدن راته یاد شو د ایمان فکر راته را یاد شو په دې مې وجړل چې په زن کدن کې رانه چېرته ایمان سلب نه شي او ایمان رانه وانهخیستلی شي په دې باندې مې جړاګانې وکړلې حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ به فرمایل یا اللہ آخری جنت میں آخری جنتی میں جوڑ کے آخری دی جنتی چاہتے ہوئے لے کے چپ جہنم کی ضرور نہ کالا تیر کی اور بیا داغے نہ پس جنت تا داخل شی شاگردان تے تپس کو جیتا ہوتا سو جی بد ہوا کہ ندی مطلب خدا رے چپ ضرور نہ کلو نہ جہنم کی تیراول غواڑے جواب کی عجیبہ خبر ہو فرمائلا وی دا آخری جنتی دام مسلمان دے دا ایمان سر بدی دی دنیا نہ تلے او کدام جوڑنا چم نو بیمان بلاڑ د ایمان فکر کوم او د ایمان سوچ کوم زکه دا خبره کوم مسعود ابن خراج رحمت الله علیه وی په خپل جون کې فرمایل چې تر سو پر راته دا پته نه لګیدلی چې زه په ایمان سره د دې دنیا نه تیرېږم او کبي ایمان نه تیرېږم تر هغه وخت پورې وزه د سره اونې خاندم ټول عمر به خاندل نه او کله چې زن کدن شروع شو د زن کدن په وخت کې او خاندلی اوس کراهټې په مخ باندې رالی پته ورته ولګېدل چې فرشتې کې مې راغلي دي ا د رحمت فرشتې راغلي دي ا د خیر فرشتې راغلي ا د برکت فرشتې راغلي دي وزرګ له یو سړی راول داودی تای رحمت الله علیه او چې څوک بوله ملاقات لرا له یره جی دعا وکي تاسو نه کې دی هغه هغه ځان ته متوجه شوې د دې خلکو دا خبرې ما وره هغه سړی چې ټول ځواني دی په غفلت کې تیر شو ټول بوډاتوب دی پریا کاری کې تیر شو تاسو را دي سو ځواني دی ټول په غفلت کې تیر شو لا او بوډاتوب دی ټول پریا کاری کې تیر شو یره جی زه خو دومره نفلونه کوم او زه خو دومره تسبیحات کوم او زه خدا کوم او زه خدا کوم او ځوانیم ټول د غفلت او بوډاتوب ټول دریا کاری
نو د دې خلکو په خبرو کې مرزه د چا په دې خبرو باندې زړه ته سوانه چې چې دا پلان کې خده حذیفه صلی الله علیه وسلم فرمای دا کم خلک چې په مخامخ تاسو تعریف کې دي ته په دې خلو کې خاورې واچوي دا تاسو غټ دشمنان دي تاسو کې تکبر پیدا کوي تاسو کې غرور پیدا کوي ستا محسن سړی هغه دی چې چپړ روکاږي دا مخ در باندې وایي چې ځه ته خو داسې خراب سړی غلط سړی چې تنبیه درته وکړي ستا محسن هغه دی تنقید در باندې وکړي چې دا کار دې درست او ټیک نه دی ستا محسن سړی هغه دی چې تا د لاس نه ونیسي حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د ظالم سره م امداد وکړي او د مظلوم سره م امداد وکړي صحابه کرامو فرمایل دا څنګه عجیبه خبره ده د مظلوم امداد خو زمونږ په سمجھ کې راځي د ظالم نه امداد څه مطلب دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل ظالم له لاس ونیسئ چې ظلم نه کوي دا د ده سره امداد دی دا د ده سره نصرت دی او دا د ده سره خیرخواهي ده ایمان او اسلام دا د سلامتۍ لاره ده دا د برکتونو لاره ده د کل هم کائنات کې چې دا امن دی که په اسمانونو کې او که په ځمکو کې دا د ایمان په برکت باندې دی دا د اسلام په برکت باندې دی قرآن مجید کې الله ربالعزت فرمایي افغیر دین الله یبغون د شکوې او د شکایت انداز دی د انسانان د اسلام نه ماسوا نور دینونه تلاش کوي ولو اسلم من فی السماوات والارض او په دې ځمکو او په دې اسمانونو کې چې څومره څه دي دا خو په اسلام باندې دي دا اسمان په اسلام قائم دی دا ځمکه په اسلام قائم ده او ته دا 15 فوټه انسان د اسلام نه ماسوا نور دینونه تلاش کوي د اسلام نه ماسوا نور طرزونه نورې طریقې تلاش کوي نو په کائنات کې امن صرف او صرف ایمان سره راځي په کائنات کې سلامتی صرف او صرف په اسلام سره راځي الله چې دا نمونه یې خریدې اسې نه دی خې ایمان دا د امن نه راوته دی امن د ایمان نه بغیر نشته دی اسلام دا د سلامتی نه راوته سلامتی د اسلام نه بغیر نشته دی او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم تربیت چې الله په کوم غیږو کې کړې عبدالله د پلار نوم دی عبودیت او بندگی صرف په دغه لار کې ده امینه د مور نوم دی امن صرف او صرف په دغه کې دی حلیمه د دویمې مور نوم دی حلم او بردباری صرف په دغه لار کې ده دا الله رب العزت په دې کې ایښی دي مونږ د دې نه علاوه په نورو نورو طریقو طرزونو کې لګی او الله پاک د کائنات دپاره قواعد او قانون ایښی حدیث مبارک کې راغلی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت فرمایي انی اذا اطعت رضیت و اذا رضیت بارکت و اذا بارکت فلیست لبرکتی نهایه چې کله دا خلک زما خبره منی اطاعت کوي او نیکی د دوی په زندګۍ کې راشي نو بیا زه خوشحالیږم او چې زه خوشحاله شم بیا زه برکتونه نازلوم او زه چې برکتونه نازل کم بیا زما د برکتونو انتها نه برکتونه ورکوم په خوشحالېدو خوشحالیږم په اطاعت باندې لهذا که تاسو په ژوند کې برکت غواړئ مال کې برکت غواړئ اولاد کې برکت غواړئ د هغې دپاره لار او طریقه صرف او صرف د الله راضي کول دي او د الله پاک خوشحالول دي څنګه برکتونه حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه جلیل القدر صحابي دی د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دور او په زمانه کې میلمه رالی د خوراک څښاک دپاره هیڅ نشته ازواج متحرات که خبر ولېږلی شو هغوی کرم څه نو بیا لږ ساعت پس حضرت ابو هریره صاحب رالی حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي میلمانه راغلي څه شته دی نه په دې میلمنو باندې به څه وخورو هغه داسې وړه شانتې تیلۍ راوکاږله ویې د الله رسول صلی الله علیه وسلم په دې تیلۍ کې څه لږې شانتې کجوري دي معمولی شانتې حضور پاک صلی الله علیه وسلم په هغې کې چوخ وکړو په هغه کې او بیا ورته فرمایي د دې نه استعمالوه او خرچوه خو ګورې ګورې دنده ما چې څومره پکې دي لال لاس نه باسه ورو وکاږه دی حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې دا وړه شانتې تیلۍ دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې دوه کاله ما استعمال کړل ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په دور کې مې په باندې دوه کاله استعمال کړ بیا مې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې لس کاله استعمال کړ بیا مې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې دو لس کاله استعمال کړ شپږش کاله مې دا تیلې استعمال کړ دیکې مې د کجوري یو دانم نه دا چولې او کجوري به مې تر وکاګلې په خپل مې خوړلې تقسیمولې به مې او خلکو نه مې ورکولې او بیا فرمایي کمی کجوري چې ما د دینه وکاګلې دي او په تله باندې مې تللې دي او خلکو له مې ورکړي هغه 200 وسق دي 200 وسق 1000 من زر منه کجوري دا مې په تله تللې دي او د دې تلې نه مې وکاګلې دي او خلکو له مې ورکړي او بغیر د وزن او بغیر د تللو نه مې چې کوم خلکو له ورکړي دي دا هغې خو څه انتها نشته او په کومه ورځ چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه شهید کړی شو په هغه ورځ باندې زما هغه تیلۍ ورکه شوه په عالم اسلام باندې یو غم و په ما باندې دوه غمونو چې داسې برکتي تیلۍ رانه لاړه نو چې کله د انسان په زندګۍ کې نیکي و اطاعت راشي بیا داسې برکتونه د انسانانو په زندګۍ کې راځي او دویم قانون الله پاک په دې کائنات کې دا مقرر کړی دی وإني إذا عصيت غضبت کله چې دا خلک زما نافرمانی کوي بیا ماله غصه راځي و اذا غضبت لعنت او زه چې کله غصه شم بیا لعنت زرالیږم
وإن اللانة تبلغ السابعة مني ألول بيا چکل دا لانت راشي دا د ووم نسل پوری چلی دل خو عذاب چې نور نسلو لپاره ازمایش او امتحان چې د وو نسلونو پوری دا چلیږي دا د الله قاعده او دا د الله قانون دی الله په خپل نه دی بدل کړي نی الله بدلی او نه د کائنات څوک بدلولی شي ځکه لشکر ټول الله لدی طاقتونه ټول الله لره دی ټول زور او ارس غلبه د الله د پاره ده نو الله دا قاعده او دا قانون مقرر کړی دی چې برکتونه ټول په کائنات کې نازلیږي دا به د اطاعت په ذریعه سره نازلیږي او څومره چې په دې کائنات کې برکتونه ختمیږي نو دا به د الله د مخالفت په وجه باندې ختمیږي نن موږ د الله مخالف جوړ شوي او د هغې باوجود موږ برکتونه حاصلو په دنیا کې د انسانانو خواهشات داسې دي چې دا ختمیدونکي څیزونه نه دي د انسان یو خواهش پوره کېدو لکه دا ټوله دنیا ورکړی شي بیا به هم د دا خواهشات پوره نه شي او بیا اکثر په دې کائنات کې فقرا او محتاج خلک دي نو د خلکو خواهشات په دې کائنات کې پوره کېدونکي نه دي د خواهشاتو د حاصلولو دپاره انسانانو مختلف لارې اختیار کړي څوک په یو لاره روان دی څوک په بله لاره روان یو لاره هغه ده چې شریعت موږ ته ښودلې اسلام موږ ته ښودلې حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي من اراد عزا بلا عشیره یو سړی عزت غواړي او قبیله او قوم ورسره نشته دی وغنا بلا مال یو سړی مالداری غواړي او د مالدارۍ اسباب ورسره نشته دی وهیبتا بلا سلطان روب او دبدبه غواړي او طاقت او قوت ورسره نشته دی ووجاهتا بلا اخوان او دا عزت په دې کائنات کې غواړي او د پس شاته څوک سپورټ کوونکي خلک نشته دی دا د نن کائنات د دور او د زمانی سلور بوتان دي ټول انسانان دې ته سجده کوي مال او دولت ته سجده کوي عزت ته سجده کوي هیبت او دبدبه ته سجده کوي او وجاهت ته سجده کوي ټول انسانان لګیا دي د دې ارد گرد تاویږي نو حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایي که دا څلور واړه څیزونه حاصلول غواړي او په داسې انداز کې حاصلول غواړي چې د دې اسباب اډوشته دی نه مالداري غواړي د مال اسباب نشته دی عزت غواړي قبیله نشته دی هیبت غواړي طاقت نشته دی وجاهت غواړي اورونه دې نشته دی شاته نو فرمایي فلیخرج من ذل معصیت الله الى ذل طاعت الله یو کار دی وکړي یو کار دی پریږدي د الله د مخالفت نه دي دا سړی وځي او د الله په اطاعت کې دي داخل شي الله به عزت هم ورکي هیبت به هم ورکي مال به هم ورکي طاقت به هم ورکي ټول څیزونه به الله ورکي بس یو کار کول غواړي یو پرېښودل غواړي د الله د مخالفت نه وتل غواړي او د الله رب العزت په اطاعت کې داخلېدل غواړي کله چې د انسان په زندګۍ کې دا صفت او دا خبره داخل شي نو بیا د دې انسان دا زندګي داسې چې د هرې بېعزتۍ نه والله الله عزت ورکوي د هرې کمزورۍ نه والله الله طاقت ورکوي د هرې رسوایۍ نه والله الله پاک نجات ورکوي او کله چې دا طرز او دا ترتیب د انسان په زندګۍ کې نه وي هر د عزت سبب والله د ذلت سبب جوړیږي هر د طاقت سبب والله د کمزورۍ سبب جوړیږي هر د شهرت سبب والله د بدنامۍ سبب جوړیږي ولې وجه او سبب څه دی خالق او مالک راضي کړی نه دی خالق او مالک خوشحاله کړی نه دی او کله چې داسې انداز راشي بیا الله پاک خپل فیصلې خپل ترتیبونه خپل نظام بدلوي حضرت ابو قتاده رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابی دی د احد په موقع کې د زوی پاک صلی الله علیه وسلم دفاع کوي او غشې رااله د سترګې مبارکې پیوله کې د لو د سترګې بالکل قیمه شوله زوی پاک صلی الله علیه وسلم ته پیښ شو زوی پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ک غواړي چې په جنت کې راته خسته سترګې ملاو شو ک غواړي چې د سترګې دل ته ټیک هغه وی د الله رسول صلی الله علیه وسلم زلمه سړیم او خسته بیبی میرا که دا سترګې مړاندې شي اسې نه چې بیبی رانه بیا نفرت شروع کی نو د آخرت به الله راکوي د دنیا کې هم ټیکېدل غواړم حضرت پاک صلی الله علیه وسلم لاړه مبارک راواغیستو په دې سترګې ولو وګل فرمایي د دې بلې سترګې نه مې ښه کار کړه دنیا کې دنیا دومره ترقی وکړله څوک داسې شته دی چې داسې معمولي شانتې لوشن راواخلو قیمه شوي سترګې پرې د خلکو ټیک کیږي هر څومره که میډیکل ترقی وکړي دا نشته دی د حنین په جنګ کې حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ داغه ټول جسم زخمونو نه ډک شو مکمل جسم زخمی شو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم ته چی پیښ شو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په لاس مبارک د سیرا کاغو او چې څنګه په لاس مبارک را کاغو ټول جسم موجود ټیک شو درش دنیا کې تر اوسه پورې چا دا ونه کړی چې ما سد سه لاس ته په زخمونو را کاغم ډایرک وټی کی دلته خو د زخمونو نه کې دوه لپاره وګدو د علاجونه دي بلا بلا دوايان دي بلا بلا انجکشن دي داغه لپاره دا د اسلام نظام او د اسلام برکت دی چې د انسان په زندګۍ کې راځي دا د اسلام طاقت دی عبد الله ابن عتیق رضی الله تعالی عنہ د یو يهودي چې ګستاخ رسول او د زوی پاک صلی الله علیه وسلم ګستاخی به کوله ابو رافع داغه د قتل لپاره لاړ بره قتل کو په چت کې او چلان دی را دنګل نو د پوړی اندازه ورته نو د خپې ماته شوله
خپل پټکی مبارک مانی او تړله او به حضرت پاک صلی الله علیه وسلم لراله جی سړی خو می قتل کو خو پمې مات شي وړو کې مات شي حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په لاس را کاغو اړو کې بالکل درو شوټی په دنیا کې چرته چا داسې داوا نه دا کړې چې په اړو کې مانی لاس را کاږي او مات اړو کې داغه سره جوړیږي او ټیکي دلته خو علاجونه وکه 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 بلا سیزونه کونډې منډې به پکې ولګي بیا به هم هغسې کار نه کوي پر مې دا خپه مې د دې بلې خپې نه مضبوطه ده نه د سره درد کوي او نه د سره ستړي کېږي دا د اسلام برکت دی چې د انسان په زندګۍ کې راشي یو تابعي د یمن نه راروان دی مدینې منورې ته او په لاره کې ورته خر مړ کېږي بس فوري طور باندې ودریږي دوه رکعته لمونځ کوي او بیا وایي قم باذن الله یا حیو یا قیوم یا الله دا راته ژوندی کړي مړ خر الله پاک راوچتوي ژوندی کېږي ورته دا د الله سره د تعلق او د نسبت برکت دی چې د انسان په زندګۍ کې راځي بیا الله پاک خپلې فیصلې بدلوي په ژوند کې بیا هر څه تبدیلیږي یو صحابي فرمایي موږ په یو جهاد کې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم سره او صحابه کرام به چې کله د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم سره په جهاد کې نو په هغه موقع کې به هغوی شعر او شاعري کوله شعر او شاعري چې انسان کوي په خوشحالۍ کې کوي په جنگ کې به هغوی شعر او شاعري کوله او عجیب عجیب اشعار د صحابه کرامو نقل کړی شوی دي چې په میدان جهان جهاد کې بیداول میدان جهاد کې بیداول د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ اشعار موجود دي د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ اشعار موجود دي د قوم صبا اشعار موجود دي هغه تفصیل کې زه نظم فرمای یو ورځ چې جنگ په موږ باندې مسلط شو چې یو قابل قدم را ډیرو خلکو راگیر کړلو چې موږ نه شعر او شاعری یې رشل زم راته په شعر او شاعری کې یاد نو او زمنګ په جو باندې صرف او صرف یو لفظو یا رب محمد ارحم علی امت محمد اے د محمد صلی الله علیه وسلم ربا د محمد صلی الله علیه وسلم په امت باندې رحم وکي په دې کې یو صحابي و چې څنګه را مازیګر شو ما د څو کته اسمان کې دروازې دروازې جوړې شو او دا غزنه لشکر را روان دي او پټکی والی دي او پاسونو باندې ناس یو سړی ته مخ کې را روان دي او دا نه زده سي خوځي ابشر امت محمد فقط اتاکم الله بالغوث اے د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم امت خوشاله شي خوشاله شي الله رب العزت د الله امداد او نصرت راوړو په سکندونو کې کافرو تخت او کلو اسلام ته نصرت او فتح ملاو دا سو یو لفظ د خلینو و د اسمانونو ټوله دروازې کلاو کړل یو تابعی دی اگر اروان په لار کې ورته یو ډاکو غل ودریږي او د قتلولو کوشش او مهنت کوي دوه رکعات مونږ کو بیا دا غي نه پس او یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین چې درې پیرې وایي کس راځي سر ته کټکې دا ورته وایي ته څوک یې وایي زه د پلان کې اسمان فرشته وم تا چې یو ځل وویل یار هم الرحیمین بس د اسمانونو ځمکې ټولې وخوځېدلې چې دویم ځل دې ویل الله ویل څوک به لاړ شي زه تیار ولاړوم او چې په درېیم ځل تا ویل ما د ده نه سر کټ کړ بیا د اسمانونو نه نصرت نازلېږي امداد نازلېږي یو صحابیه ده چې په اسلام کې داخله شو یو څو ورځې پسې زوی مړ شو مسجد نبوي ته د دوی دا جنازه راوړلی شوه د دې زوی دا راله او د خپو طرف ته ودرېدله او یا الله دشمنانو ته مې مه شرمنده کې ما اسلام فوري طور راوړې او ستا په لار کې مې هجرت کړې دا نه وایي چې دا زوی مې ژوندې کې په انداز داسې دی چې خلک وایي مسلمانه شو یو زلمی زوی او د هغه نه محرومه شوله صحابه کرام فرمایي عجیبه معامله وشوله د ده دا کفن وخوځېد او لاره پاسېده ژوندې شو جنازې تیاره وه بیا د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې هم ژوندې وو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په دور کې هم ژوندې وو د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه په دور کې په جهاد کې بیا شي الله فیصلې بدلی چې څوک د الله شي دا کل هم کائنات د الله کیږي یو زنانه د پموس کې ولاړه د شیطان ورته وسوسې کوي ته پموس کې ولاړې او بچې به د تنور لتلې سوځېدلې وي د ناموس کوم په اطمینان سره چار سي چې په اطمینان سره مونږ کوراله ماشوم په تنور کې دند نه اسلو د سکروټو سره لوبې الله نظام بدلی او تبدیلی راولي کله چې د انسانانو په زندګۍ کې د دین فکر او د دین سوچ پیدا شي از صاد رضی الله تعالی عنہ چې کله مدائن فتح کو و مې اسکی یو لوی دریاب حایل شم دا ودرې د خلکو سره چې څوک یو صحابي ورته وی جی ور ورته ودا سونه د سمندر ته د دریاب ته منګ دا الله په لار کې راوتی منګ ته سمندرونو او دریابونو هیڅ سم نه وي ور ورته وارسه د دې صحابه کرامو ته د څوک تل پینیم زره تعدادو وی ته دا خبره ټیک ده خو بشر د دې چې په دې نیم زره کسانو کې یو قسم د سینې چې په ګناه کبیره کې مبتلا شي الحمدلله په دې کې یو سړی مې ګناه کبیره کې نه دی مبتلا څومره تبدیلی زمنګ او د صحابه کرامو په منځ کې راغلي په نیم زره کسان دي یو په کې په ګناه کبیره کې نه دی مبتلا د مسلمانانو په نیم زره کسانو ته ودرېږي یو بم د سینې چې محفوظ دي نو چې ور ورته ول نو دا سونو غخپېم په کې نم لم دی دي نو یو کس نه پهلې پروته او بو ویوړله بل مرګري ورته ستا په نیت کې جوړ فرق دی هغه لاغه طرف ته به ګور او په دې سره روان دي دوی د سره روان دي په بره باندې چل تلاړه پیالې هغه طرف ته فرتله الله به فیصلې بدلولې قیروان شهر چې کله فتح کېدو نو مسلمان ادرې د صحابي ادرې دو موږ دلته خار جوړو دلته درین دیو زناور دی ټول د دې ځای نه ځای اسلام عجیب حالات
دنیا اولیدل چې زناور خپل بچی په خولې کې اغیستی و دا هغه ځای نه روان. سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ ته خلک وایي چې دلته ډاکې سیوا شوي غلاګانې سیوا شوي، هغه د ځنګل ځناورو ته خط لیکي ماسوتن نفس هم چې څوک په مشکوک حالت کې ولید حمله پرې کوئ ماسوتن منځونه چې وشو نو زمري راځي او ځای په ځای باندې ودرېږي او پیرې کوي. د دا الله سره تعلق او د الله سره نسبت درست او ټیکو، ځکه خو د الله فیصلې د دوی په حق کې بدلېدلې، انقلاب او تبدیلې د دوی په حق کې راتلې. حضرت سفینه رضی الله تعالی عنہ جلیل القدر صحابي دی، د کفارو د لشکر نه را تښتېدلی دی، هلته قیدي شوی دی، مسلمانانو لشکر ته جدا شوی، په ځنګل کې ورته یو زمری مخې ته راځي او دا ورته په غوږ کې وایي خبر ده زه ګورې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ملګری یم په ما باندې ګورې عمله ونه کې بیا فرمایي دی زمری ورته لکۍ کېښودله داسې دا پرې د پاسه کېناستو او ورسره روان شو لار به ورته ښودله او د کم ځای نه به چې د حملې خطره وه د زمری به مقابله کوله. د کائنات هر یو څیز د انسان تابع دی، شر صرف او صرف دا دی چې انسان د الله تابع شي. دا کل هم کائنات د ده په خپو کې پروت دی، شر صرف او صرف دا دی چې دا د خپل سر الله ته کیږي. دا کل هم عرص الله دل جوړ کړی دی، خو شر دا دی چې دا صرف او صرف د اسلام په قانون باندې او د اسلام په قیدی باندې روان شي. خو د افسوس خبره دا ده چې موږ دا بنیادی قانون او قاعده پریښې ده او نتایج او اثرات دغسې غواړو چې قاعده او قانون هم ولله داسې نه یې جوړ کړي، په ضابطه نه یې چلېدلي، تر هغه وخته پورې نتایج او ثمرات حاصلول دا اسې جنون او اسې سوچ او فکر دی. الله پاک دې موږ ټولو ته حقیقي ایمان را نصیب کړي. وما علینا الا البلاغ. دعا ورته وکړي خدای تقصیرات یې معاف کړي، درجات یې بلند کړي، عثمان باغانو ته صبر جمیل ورکړي، موږ ټولو نه راضي شي. وصلی الله تعالی علیه وسلم.